په دغه باندې به خبره کوو په کنټرول اف بریثینګ باندې ښه CNTROLE کنټرول اف بریثینګ. دلته وګورئ موږ که یخ یو که موږ ودی ښه نو موږ ساه اخلو زموږ باډۍ ته په هر یو کنډیشن کې دغه ضروري دی ښه اکسیجن ضروري دی. اوس که موږ ایښي نو اکثر زموږ دا سوچ وي ګنې موږ دا په خپله مرضۍ باندې د ساه اخلو خو یاد وساتئ د ساه اخیستلو دپاره الله تعالی زموږ په دماغو کې اوټومیټیک سنټر پیدا کړی دی. څه شی؟ اوټومیټیک. هغه سنټر چې کوم زموږ ساه اوټومیټیک زموږ بریثینګ ریټ یا ریدم دا کنټرول کوي هغه په میډولا اوبلانګیټا کې دی. ایګزیکټلی زموږ څه په کوم ځای کې دی اوس به ګورو. نو موږ وایو چې زموږ ساه اخیستلو میکانیزم چې کوم دی یا کنټرول چې کوم دی دا اوټومیټیک دی. خو الله تعالی د دې سره سره زموږ په دماغو کې په سریبرل هیمسفیر یا سریبرل کارټکس کې ولنټري کنټرول هم پیدا کړی دی. فار ایگزامپل یو سړی دی هغه وایي چې زه د خپلې مرضۍ زر زر ساه اخلم صحیح ده، یا وایي زه لږ ټایم دپاره ساه هولډ کوم صحیح ده، یا یو سړی سینګینګ کوي، یا یو سړی سپیچ کوي، یا یو سړی چې کومه دی سنیزینګ کوي یا کفینګ کوي. په دې ټولو کنډیشنز کې دا کولی شي چې د یو خاص لیمټ دپاره دا خپل ایر چې کومه دی انټري یا ایګزیټ دا څه کې دا کنټرول کړي. نو یو خبره تاسو یاد ساتئ چې کنټرول سنټرز چې کومه دي دا یا انولنټري دي او اوټومیټیک چې ما څه ته وویل او یا څه دی یا دا ولنټري دی. ښه ولنټري ما تاسو ته وویل چې دا په سریبرل هیمسفیر کې دی. سریبرل هیمسفیر کې دی یا تاسو ویلی شئ چې دا په سریبرل کارټکس کې دی. او انولنټري سنټر چېرته دی؟ دا په میډولا اوبلانګیټا کې دی. ښه میډولا اوبلانګیټا. اوس یاد ساتئ څومره چې زموږ په باډي کې انولنټري فنکشنز کېږي موسټلی دا زموږ څه څوک کنټرول کوي؟ دا زموږ څه میډولا اوبلانګیټا کنټرول کوي. ښه څه فنکشنز چې کومه دي سربیلم هم کنټرول کوي، څه چې کومه دي پونز هم کنټرول کوي، خو موسټلی دا میډولا اوبلانګیټا کنټرول کوي. اوس دلته په دې میډولا اوبلانګیټا کې که تاسو وګورئ نو په دې کې چې کوم سنټر دی د انسپایریشن دپاره هغې ته انسپایریټري سنټر وایي. څه ورته وایي؟ انسپایریټري سنټر ورته وایي. او کوم چې د ایکسپایریشن دپاره دی هغې ته ایکسپایریټري سنټر وایي. ښه ایکسپایریټري سنټر. اوس یاد وساتئ د دې میډولا اوبلانګیټا د انسپایریټري سنټر دپاره یا د دې بریثینګ سنټر دپاره الله تعالی په پونز کې د دې کنټرول سنټر پیدا کړی دی. یعنی په پونز کې به تاسو وګورئ یو د دې په اپر پارټ کې سنټر الله جوړ کړی او یو د دې په لوور پارټ کې الله تعالی سنټر جوړ کړی. ښه په اپر پارټ کې چې کوم سنټر جوړ کړی دی هغې ته زموږ څه نیموټیکسک سنټر وایي. ښه نیموټیکسک سنټر. او کومې چې په لوور پونز کې جوړ کړی هغې ته اپنیاسټک سنټر وایي. اپنیاسټک سنټر. اوس که تاسو په دې میډل اوبلانګیټا کې د انولنټري د بریثینګ سنټر خبره وکئ نو کوم چې زموږ سره انسپایریټري سنټر دی انسپایریټري سنټر نو دا زموږ سره ګروپ آف انسپایریټري نیوران دي. ښه څه شی دي؟ ګروپ آف انسپایریټري نیوران دي. او دا په میډولا کې ډارسل سایډ ته موجود دي. ښه ډارسو میډیلی دا لوکیټډ دي. او دا ایکسپایریټري نیوران چې کومه دي ایکسپایریټري نیوران دا زموږ سره انټیرو لیټرل دي. ښه په میډولا کې انټیرو لیټرلی دا موجود دي. انټیرو لیټرلی
اوس دلته وګورئ که تاسو ته زه یو سمال شن ډایګرام جوړ کړم فار ایگزامپل دا زمونږ څه فور برین دی دا میډ برین دی دا پونز دی دا میډولا ده او دا چې کومه دی زمونږ سپاینل کارډ دی دلته دا چې کومه دی دا زمونږ سریبیلم دی خو که زه تاسو ته دې دغه جوړ کړم د دې سړي دا په دې ډایرکشن کې ګوري چې تاسو ته پته ولګي ښه اوس وګورئ دا ایریا چې کومه ده دا ایریا دا زمونږ څه میډولا اوبلانګیټا ده دا څه شی ده دا زمونږ څه فور برین دی یا دا سریبرل کارټیک یا سریبرل هیمسفیر دی سریبرل هیمسفیر دی دا میډ برین دی دا چې کوم دی پونز دی دا چې کومه دی میډولا اوبلانګیټا ده میډولا اوبلانګیټا ده اوس دلته وګوره دا کوم چې زمونږ میډولا اوبلانګیټا ده د دې سایډ ته دلته په دې کې یو ګروپ اف نیوران دی ښه آی باندې به د ولیکم اټ مینس چې دا سره لپاره دی د انسپایریشن لپاره دی دا انسپایریټری نیوران دی انسپایریټری داسې به ولیکم انسپایریټری دلته د دې نه دلته په دې مخې ته په دې کې ایکسپایریټری ګروپ اف نیوران دی اوس په دې ریسنټ ټایم کې په دې ځای کې لیټل بیټ نیوران چې کومه دي د انسپایریشن دپاره څه شوي دي ډسکور شوي دي خو دا نارملي دا کار نه کوي دا دواړه نارملي جسټ زمونږ دا انسپایریټري نیوران چې کومه دي دا اکشن پوټینشل جنریټ کوي او زمونږ سیګنل ورکوي او انسپایریشن کیږي او بیا چې کله دا سټاپ کی اکشن پوټینشل بیا ایکسپایریشن کیږي دا پون دی دا پون چې کومه دی دا زمونږ سره دی اپر پارټ دی او دا دی لوور پارټ دی په دې اپر پارټ کې د دې لپاره چې کم سنټر دی هغې ته موږ نیموټیکسیک سنټر و او کم چې په دې ځای کې دی دې ته اپنیاسټیک سنټر وایي ښه اپنیاسټیک دا به زه په ای باندې ولیکم اپنیاسټیک سنټر د دې دوه سنټر کار څه دی د دې سنټر کار دا دی اول درته لیټل بیټ د دې نه دغه جوړوم د دې نه په دې ځای کې دا نیوران راغلی دلته او په دې ځای کې چې کوم زمونږ د سرویکل ریجن نه C3 C4 او C5 د دې نه نیوران وتی دي دا نیوران څه کوي دا نیوران یو نرو جوړوي هغې نرو ته پرینیک نرو وایي ښه څه ورته وایي پرینیک نرو ورته وایي دا پرینیک نرو چې کومه دی دا ډایفرام ته سپلای کوي ښه DIPRAGM ډایفرام دا ډایفرام ته سپلای کوي دا سیګنل چې کله ورکي نو ډایفرام زمونږ څه په ډوم شیپ باندې دی دا فلیټنټ شي یوه خبره دویم د دې ځای نه نور نیوران تللی دي او هغه انټرکاسټل مسلز ته انټرکاسټل مسلز ته تللی دي کم مسلز چې کم چې زمونږ سره د ریبز د دې مینس کې د یو بل سره څه دي دا ریبز د یو ریبز نه راغلي په بل باندې اټیچ دي intercostals muscle enter in between the costals ribs ته وایي intercostal external and internal intercostal muscles دي نو دا نیوران هلته تلي نو دا زمونږ څخه فایر کیږي اوس دلته وګورئ دا کوم چې انسپایریټري سنټر دی دې ته تاسو ویلی شئ چې دا پیس میکر اف دی بریتینګ سنټر دی څنګه چې زمونږ څخه په هارټ کې اس اے نوډ او ای وي نوډ دی اوټومیټیک ایکشن پوټینشل جنریټ کوي دغه شانته په برین کې دا هم اوټومیټیکلی ایکشن پوټینشل جنریټ کوي د دې د وجې نه دا چې کله فایر شي نو د دې فایرینګ د وجې نه زمونږ سره وروسته به موږ ګورو چې بریتینګ موږ څنګه کوو او په انسپایریشن کې څه کیږي او په ایکسپایریشن کې په هغې ورته کلیر شي خو فایرینګ د دې ځای نه کیږي د دې ځای نه او دا ریتمیکل کیږي ښه ریتمیکل مطلب داسې کیږي چې دا سلولی فایر کوي بیا سلولی بیا داسې په قلاره قلاره دا فایر څه کوي انکریز کوي یعنی په یو داسې پیټرن کې دا کوي چې دا زمونږ سره په یو خاص ریدم باندې دا انکریز کیږي دې قسم پیټرن ته زمونږ سره ریمپ پیټرن وایي
څه ورته وایي ریمپ پیټرن ورته وایي ریمپ. اوس په انسپایریشن کې د دې ځای نه سیګنل راځي، د دې سیګنل د انیشیټ کېدو دپاره دا چې کوم زمونږ سا اپنیوسټک سنټر دی دا دې ته سیګنل ورکي او دا فایر کی ایکشن پوټنشل جنریټ کی. دا ایکشن پوټنشل ډایفرام او انټرکاسټل مسلز ته لاړ شي، ډایفرام پلیټ شي، انټرکاسټل مسل زمونږ سا فارورډ ان اپورډ راولي، سټرنم او ریبز انټیرو پوسټیریور ان ورټیکل ډایمیټر انکریز شي زمونږ سا او انسپایریشن وشي. څه وشي انسپایریشن وشي. ایگزیکټلی به اوس مونږ چک کو په انسپایریشن او ایکسپایریشن کې، خو زمونږ سم چې کوم دلته دا نیورون دی نو دا ډارسل سایډ ته موجود دی او په میډولا اوبلانګیټا کې دی. که زه درته د مخې نه دې ډایګرام جوړ کړم، فار ایگزامپل دا زمونږ سا دغه دی، دا میډ برین دی، دا پونز دی، دا میډولا ده او بیا داسې دا سپاینل کارډ دی. په دې ځای کې چې کومه دی په دې دا انسپایریټري نیوران دی او دلته چې کوم دی دا ستاسو ایکسپایریټري نیوران دی. آی باندې مې ولیکو انسپایریټري ایکسپایریټري، نو دا ستاسو سا ډارسو میډیل سایډ ته دی، ډارسل ته او میډیل ته، او دا انټیرو لیټرل دی، مخې سایډ ته دی او لیټرل سایډ ته دی. دا دی اوس نارملی څه کیږي، نارملی زمونږ سا دا انسپایریټري نیوران ټول عمر فایر کوي. ایکسپایریشن کې زمونږ سا ایکسپایریټري نیوران په نارمل کوایټ بریتنګ کې ایکشن پوټنشل نه جنریټ کوي. زمونږ سا ایکسپایریشن په نارمل کوایټ بریتنګ کې دا پیسیو پروسس دی. خو کله چې مونږه ایکسرسایز کو یا زمونږ سا مونږه ډیپ سا اخلو یا مونږ وباسو، نو بیا زمونږ سا دا انسپایریټري نیوران او دا ایکسپایریټري نیوران هم فایر کوي. او دا چې کوم زمونږ سا ابډومینل مسلز دی، ایکسسری چې کوم زمونږ سا ریسپایریټري مسلز دی، هغه هم په دې کې زمونږ سا څه کیږي، دا پکې کنټریکټ کیږي او بیا مونږ فورسفل ایکسپایریشن کوو. نو دا زمونږ سا کنټرول سنټر دی. اوس د دې کوم چې ما په دې ځای کې تاسو ته په پونز کې نیموټیکسیک سنټر، اپنیوسټک سنټر، انسپایریټري ګروپ اف نیوران، ایکسپایریټري ګروپ اف نیوران جوړ کړه. نو دا ما ته تاسو ته په برین سټیم کې جوړ کړه، په پونز اینډ میډولا کې مې درته جوړ کړه. اوس دا زمونږ سا انولنټري سنټر دی، که ته ایښې که ته ودې، که ته ایکسرسایز کې اوټومیټیکلی ستا بریتنګ ریټ چې کومه دی ودا هارټ ریټ دا زمونږ سا انکریز کیږي. خو چې کوم زمونږ سا ولنټري سنټر دی نو هغه دلته په دې ځای کې دی، ښه په دې ځای کې، او د دې نه نیوران راغلی دی. دا نیوران په دې نیورانو کې یو خبره یاد ساتئ چې دا نیوران راغلی دی نو د دې برین د دې سنټر سره څه کار نشته. دا په دې سنټرز کې د دې څه داسې کنیکشن نشته دی چې دا د دغې په ذریعه باندې بریتنګ ریټ زمونږ سا یا سیوا کوي یا کموي. دا ډایرکټ چې کوم زمونږ سا لور موټر نیوران دی د هغې سره کنیکټ دی او د هغې په ذریعه باندې زمونږ سا ولنټیرلی زمونږ سا د بریتنګ په پیټرن باندې افیکټ لري. یعنې مونږ د خپلې مرضۍ یا سا بندولی شو یا دا کولی شو. نو دا بایپاس کوي، دا دلته نه راځي. دې نه علاوه دلته چې ستاسو کوم هایپوتلمس ده، هایپوتلمس ده یا کوم لیمبیک سیسټم ستاسو دی، نو دې نه نیوران راغلی دي. نو تاسو به اکثر کتلي زمونږ د بریتنګ پیټرن چې کومه دی دا د پین سره، دا د ایموشن سره، دا د یېرې سره اوټومیټیکلی د دې په پیټرن کې دغه راځي. که به تاسو ماشومان وایي چې څوک ورته غوسه شي یو پړق تیر کړي داسې یو سلو شان ډېر تیز نو هغه لول داسې چل کوي، بیا وروسته به ژړا کېږي. یا چې څوک ډېر زیات خفه یا څوک مطلب غوسه شي نو په دې ټولو حالاتو کې زمونږ د سا په هغې پیټرن کې چینج راځي. نو د هغې مطلب دا دی چې زمونږ سا چې کوم فور برین دی، که هغه زمونږ سا لیمبیک سیسټم یا هایپوتلمس ده یا سیریبرل کارټکس دی، نو دا اوټومیټیکلی زمونږ سا دلته د دې نه فایبرز راغلي، اوټومیټیک چې کوم سنټر دی د هغې څه خو کار نشته دی، خو په دې باندې دی څه دی ده، او په دې طریقه باندې زمونږ سا ولنټري انولنټري کنټرول چې کومه دی دا کیږي. د دې په باره کې یو خبره ډېره زیاته مشهوره ده، مې بي ته واوري بیا په MBBS په لیول باندې انډاین کورس ورته وایي، ښه انډاین کورس. د دې په باره کې دا مشهوره ده چې دا یو میت وه په جرمن کې، کوم چې سمندري بادشاهي کینګډمي، نو هغې ته چا کمپلین وکړو، یو کسو او یا کسه وه، نو هغې لور یا لور وه، هغه ورسره بې وفا وه، نو هغې ورته راوکړو کمپلین وکړو، هغې میت چې کومه وه هغې دغه راوغوښتو او
ډاکټران به ورله راغوښتي که څو نو هغو داسې کار وکړو چې دې له سټرینج قسم سزا ورکوله. نو په دې سزا کې دوی څه کار وکړو؟ په دې سزا کې دا کار وکړو چې دا کم انسپایریټري سنټر دی دا یې وله ډیمیج کړو. دا انسپایریټري سنټر یې وله څه کړو؟ انولنټري چې کوم زمونږ سا دغه دی چې کوم اوټومیټیک سا اخلي دا یې ورله ډیمیج کړو. چې دا یې ورله ډیمیج کړو نو دا به ولنټرلي دا سا اخیستله ټول مرې. بیا ټیم کېدو نو دا به وده کېدو نو ځکه چې که دا وده شي نو بیا خو دا ولنټري سنټر کار نه کوي، بیا خو انولنټري سنټر کار کوي. نو غریب به ډېر زیات ستړی شوی خوب ورغلی چې وده شوی ویسته مړ. نو دا ډېره مشهوره کیسه ده. نو که ته ودې نو ستا بیا دا ولنټري سنټر کار نه کوي، بیا انولنټري سنټر کار کوي. نو چې څوک درله دا ډیمیج کي یا مطلب د بلې وجې نه دا ډیمیج شي نو که سړی وده شو نو بس بیا به د ټول عمر دپاره څه ودی. صحیح ده. نو دا زموږ سره څه شی دی؟ دا زموږ سره کنټرول of breathing یا control center for breathing in the brain. صحیح ده؟ مشکل خو پکې نه